السلام علیکم ګران دوستانو نن به تاسو ته د کرکټ په حق باندې اوسو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کار زه به تاسو وایم چې د افغانستان رشید خان سي کوم د 15 کاله وروسته خپل فامیل سره د غلوي اختر تیر کړی ده او د دغه لوی اختر لپاره پاکستان ته تللی ده بل به زه تاسو ته نړیوال جام کپ په حق باندې ICC یو نوی خبر خپور کړی ده او د مجیب ځدران ټیم به زه تاسو ته په کیریبین پریمیر لیګ کې وښیمه او بل به زه تاسو ته وایم چې انګلینډ په دریم شل ورځ لوبه کې هندوستان ته ماتې ورکړې ده مهم معلومات در سره شریکوم ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسې راځم اول زه تاسو ته وایم چې نن د انګلینډ او د هندوستان دریم شل ورځ لوبه تر سره سووله په دغه لوبه کې انګلینډ اول بیټنګ تر سره کړ او په شل ورو کې 216 رنز ټارګټ هندوستان ته ورکړو هندوستان بیا ټول ټیم 198 رنز کړې دي په شل ورو کې په 18 رنزو باندې انګلینډ دغه لوبه هندوستان نه ګټلې ده خو دغه سره دغه دوه لوبې چې کومې دي هغه هندوستان وګټلی او درېیمه لوبه ونه انګلینډ وګټلې یعنې سیریز ونه هندوستان ګټلی ده خو په دغه لوبه کې به سوریا کومار یادف د هندوستان لوبغاړي 118 رنزه کړي دي او شریس ایر 28 رنزه کړي بل یو لوبغاړی هم دومره خاص بیټنګ نه ده ترسره کړی مطلب مې د خبرې دا ده چې ډېرې زبردسته لوبې ترسره سولې او دغه درېیمه لوبه کې انګلینډ بیا هندوستان ته ماتې ورکړې ده بل بزه تاسو ته نړیوال جام کپ په حق باندې ICC یو خبر خپور کړی ده چې ICC دغه سه وایي چې دغه راتلونکي هفته کې به که خیر دغه د ټولو لوبو ټیکټونه تاسو کولی شئ آنلاین واخلئ دغلته د پاکستان او د هندوستان لوبې نه بغیر و دغه نورې څومره لوبې چې ترسره کیږي دغه ټول ټیکټونه به تاسو آنلاین اخیستلی شئ او موږ به دغه جمعې په ورځ که خیر دغه ټیکټونه فروغ ته وړاندې کړو خو دغلته دوی بیا دا خبره هم کوي چې د پاکستان او د هندوستان لوبې چې مدی هغه ټیکټونه صرف 15 دقیقو کې ټول ټیکټونه خرڅوي دي نو مطلب دا ده چې دغه نړیوال جام کپ لپاره ICC اوس نه غواړي چې دغه دلچسپي د کرکټ د مینوال دلچسپي زیاته کړي چې بیا په استرالیا کې کوم T20 ورلد کپ ترسره کیږي هغه په کامیابۍ سره یعنې ترسره شي او بل به زه تاسو ته دغه کیریبین پریمیر لیګ سي کوم د CPL په دغه کې د مجیب ځدران دوی ټیم وښیمه چې ډېر یو زبردست ټیم دوی جوړ کړی ده تاسو وګورئ ډی کوک دوی سره ده ډیوډ میلر دوی سره ده هولډر دوی سره ده مجیب ځدران د ورسره ده میکوی د ورسره ده میس د ورسره اعظم خان د ورسره او دین علاوه هیډن د ورسره اوسنې د ورسره کورنویر ده او بل طرف ته دغه بعضې نور هم د ویسټ انډیز لوبغاړي دي خو ډېر زبردست لوبغاړي دوی خاص کر دغه خارجي لوبغاړي لکه کوینټن ډیکو ډیوډ میلر جیسن هولډر مجیب ځدران او اعظم خان دغه لوبغاړي ډېر ښه دي او دغه د ټیم د مجیب د ټیم نوم سي کوم ده باربوډوس لوئرس په نوم سي کوم ټیم ده دغه ټیم لپاره به مجیب که خیر په CPL کې لوبیږي او بل به زه تاسو ته د افغانستان رشید خان په حق لبانم یو خبر در کوم چې رشید خان 15 کاله وروسته خپل فامیل سره د غلوې اختر تیر کړی ده یعنی 15 کاله کېږي رشید خان کور ته نه ده تللی او پرون په افغانستان کې اختر او نن بیا په پاکستان کې اختر ده رشید خان دغه یو عکس نشر کړی ده چې رشید خان د غلوې اختر لپاره خپل فامیل یعنی پاکستان ته تللی ده او لوی اختر ورسره تیر کړی ده په اخره کې به زه تاسو ته وایم چې نن د آیرلینډ او د نیوزیلینډ اولنۍ 50 اوریزه لوبه هم ترسره سووله په دغه لوبه کې آیرلینډ درې ورنز کړی دي یعنی 301 رنز ټارګټ یې نیوزیلینډ ته ورکړی او نیوزیلینډ بیا په آخرنی اوور کې په آخرنۍ وکټه باندې دغه لوبه ګټلې ده خو آیرلینډ ډېره ښه لوبه وکړله په یو وکټه باندې نیوزیلینډ دغه لوبه ګټلې ده او په آخرنۍ اوور کې شل رنزه نیوزیلینډ ته پاتې ول او یو لوبغاړی هم پاتې و خو نیوزیلینډ وکولی شو چې دغه لوبه وګټي دغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ